سلام دوستانو، وخت مو بخیر. سٹار پریس چینل ته بخیر راغلی. د نن څو مهمو خبرونو ته مو ښه راغلاست وایو. د پاکستان سترې محکمه وایي چې عمران خان باید محکمه شي. ولې او څنګه باید محکمه شي، حقیقت څه دی، په ویډیو کې راسره وګورئ او سٹار پریس چینل هم درسره سبسکرایب کړئ. د پاکستان سترې محکمې د پاکستان په لومړي وزیر تور پورې کړي چې د خپل واک څخه نوړه ګټه اخلي. داسې کارونو کې وي لکه یوازې د یو ګوند تحریک انصافګر لومړی صدر اعظم چې وي. دا پاکستان سترې محکمې په خپل خبرداری کې ویلي چې عمران خان د ټول پاکستان لومړی وزیر دی، نه د یو ګوند مشر. دا سترې محکمې په نوټیس کې راغلي، عمران خان د ټول پاکستانیانو په وړاندې مسؤلیت لري، باید هر کار او خپل کړنو ته ځواب ووایي. په پنجاب صوبه کې د ځمکې د یوې قاضیې د اورېدنې په ترڅ کې د سترې محکمې دوه قاضیانو پر مهال قاضي فیض عیسی وویل چې عمران خان له خپل چوکۍ څخه ناوړه استفاده کوي او پاکستان یې سخت بحراني حالت ته بیولی دی. د پاکستان د سترې محکمې یو وکیل قاضي عیسی هم دا وویل چې د عمران خان په ضد د مقدمې لپاره خبر ورکړی د پاکستان پوځ مشر باجوا ته. باید وویل شي چې پاکستان په دې وروستیو کې له سخت اقتصادي بحران سره مخ دی. د پیسو د سپینوالو او د ترهګرۍ ضد اداره په خړ لیست کې شامل کړی دی او تور لیست د لوېدلو خطر یې زیات دی. که پاکستان د ترهګرۍ په ملاتړ تور لیست ته ولوېدو، که نور اقتصادي ستونزو سره هم ډیر زیات به مخ شي. هیره دې نه وي چې څو ورځې مخکې د پاکستان مشهورې جنګ ورځپاڼې په غټو تورو د ګڼې په لومړۍ برخه کې لیکلي وو چې پاکستان د بی آر ټي منصوبې لپاره د 9 میلیارد او 600 میلیونه په اندازه نور قرضونه هم اخلي. پاکستان په داسې حال کې نور قرضونه اخلي، دغه هیواد مخکې لا مخکې لا 28 بلیونه ډالره قرضداری دی. د یادولو وړ ده چې پاکستان تر دې مخکې هم بیخي ډېر قرضونه اخیستي. چې پاکستان دغه قرضونه لا نړیوال باندې او همداشان کورنیو بانکونو څخه اخیستي دي. هیره دې نه وي چې د پاکستان ډېر مالی بودیجه د ترهګرۍ په ملاتړ مصرفوي. دوستانو، دا د دې مهال مهمه ویډیو. که د یاد ویډیو په اړه مو کوم نظر وي، نظر مو کمنټ کړه، سره شریک کړئ. ویډیو هم در سره لایک او شیر کړئ.